پاکستان تلاړم ادبی کاروان یو پروگرام ما ته پروډوسر سره دوی چې ته به دا کې خو دا فارمټ ته لږ واوره نو هغه چې کله هغه پروګرام پلی کړو کنه په هغه کې یو اواز راځي وای چې ډېر خوږ اواز دی ډېر زړه راښکونکی چې الهي د خپل حبیب له برکته دا ساده انشا رنگینه د رحمان کړي د خپرونې ادبی کاروان سره زه یم ستاسو قربانا حسینه ګل تنها هغه وخت تنها وه یقین وکړئ چې هغه اواز اوسه پورې زما په وګونو کې کړنګېږي او بیا په هغه نقش قدم باندې موږ روان شو نو ما به ویل چې د خپرونې ادبی کاروان تالی په لاس زه یم ستاسو ګرباب سره افغان خو به هر حال دا هغه پیژندلې اواز دی چې د پښتون وطن هر بیبی کاکا مامای پیژني د ریډیو د لارې یو ډېر لوی ونډی بخلې ده د پښتو ادب ته دغسې د شعر د لارې او بیا د لر او بر پښتون رښتونې ښکلا ده درنه پیغله درنه پښتنه او درون ادب سابو ادب یې تخلیق کړی دی د خپل وحشت په انتها د خورې مې مورې ما پټه کا بلا د خورې مې او یا بیا وای چې اوس با راته سل خبرې جوړې وې خدای چې په لاسو مې بنګړې نه وو ډېره محترمه سیدا حسینه ګل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د مازیګر وخت او دغه وخت دی نو د خپل رومان د خپل لرلي رومان تر مخه باندې زموږ د پښتنو په ژوند کې دا هغه پښتنو په ژوند کې چې د کلو د بانډو سره تعلق وي ډېر زیات اهمیت لري نو خدای دې وکړي چې دغه شیبې تاسو ته یو تازګي درکړي او بل دا پروګرام هم دا غونډه چې کومه ده نو دومره ستړیا نه لري تاسو خو تر تازه یې ناست په یو زه تاسو ته په دې نننۍ غونډه کې کومه چې د پوهنتون ادبي ستوري د شپږمې کلیزې په مناسبت باندې را جوړه شوې ده تاسو ته مبارکي در کوم او د خپل ځان لپاره دا یو ډېر زیات لوی ویاړ ګڼم چې په دې غونډه کې زه تاسو ته مخامخې ما تاسو سره یې ما په پریزیډیم کې چې زما کوم درانه مشران دي زما استاد مولوي یوسفزی زما ملګری او استاد دون شیر زمان سیماب صاحب او زما ډیر محترم استاد امسول ملګری د پښتو ادب او د پښتو شاعرۍ روحي روان چې کوم دی چې دغه غونډې داغه د مخه راغونډېږي دغه تنظیمونه د هغه په ستړیاګانو داغه په هڅو باندې جوړېږي خدای دې وکړي چې دغه ټولې هڅې کامیاب شي د پښتون کام د پاره په ګټه باندې شي زه عباسي یوسفزی یادومه او بیا ستاسو ټولو ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلي زما بچي زما کشران چې کوم دي بیا شاته زما افسر افغان چې ماته ډېر زیات ګران دی زما ډېر زیات نازولې دی او د چې دا کومه حواله زما د پیژنګلو بیان کا نو زمون ډېره زیاته لري لاړو ما ځکه چې د دغه پروګرام سره د ریډیو دغه پروګرام چې کومو د هغې سره زما یو خاصه علاقه وه او دا خبره بالکل درسته وکړه چې دغه پروګرام اصل کې چې نو زما د ادبي شخصیت د جوړونې یو محور جوړ شو او بیا ما سره په دې پریزیډیم کې چې زما بل یو ډېر درون خوږ ډېر محترم فاروق شاه چې زما ځان دی زما ځیګر دی او ماته ډېر زیات ګران دی د پښتو دپاره د پښتنو دپاره د ده ستړیاګانې د ده هلې ځلې دا به هم انشاءالله د تاریخ یو ویاړلی باب وي او داره چې د ده وختونه د ده شیبې د ده ژوند دا ټول د زمون سره وي د ده مینه د زمون سره وي د پښتنو سره وي نو انشاءالله چې دغه پښتانه بیا زموږ دا ځوانان چې کوم دي چې د دغه سي ټولنو د سوري د لاندې د دوی ادبي روزنه کیږي نو ان شاء الله زه هیله ساتم چې دا زموږ د یو روښانه او د خصه باور نښې نښانې دي تاسو ټولو ته دا سیرې ډېرې زیاتې مبارک شي دا شپې دا وختونه تاسو ته ټولو ته مبارک شي حادثاتي وه نو بیخي مې درته نشو کتی او په دې کې هیڅ زما او ستا خوښه شامله نه وه
په دې کې هیڅ زما او ستا خوخه شامل نه و، زبردستی و نو بیخی می درته نشو کتی په دې کې هیڅ زما او ستا خوخه شامل نه و، زبردستی و نو بیخی می درته نشو کتی زما او ستا د اظهارونو ژبې پریوې پکې زما او ستا د اظهارونو ژبې پریوې پکې چې خاموشي وه نو بیخي مې درته نشو زما او ستا د اظهارونو ژبې پریوې پکې زما او ستا د اظهارونو ژبې پریوې پکې چې خاموشي وه نو بیخي مې درته نشو کتی او مینی اوږده کارونه وانغستل زر راغلله مینی اوږده کارونه وانغستل زر راغلله څه ناڅاپي وه نو بیخي مې درته نشو کتی مینی اوږده کارونه وانغستل زر راغلله څه ناڅاپي وه نو بیخي مې درته نشو کتی او په دغه لاره زه د خپل اختیار په سوري نه وم په دغه لاره زه د خپل اختیار په سوري نه وم په دغه لاره زه د خپل اختیار په سوري نه وم د بل مرزي وه نو بیخي مې درته زیاته مننه کومه زړه مې ښه نه دی دا سترګې ولې پوهېږي زړه مې ښه نه دی دا سترګې به دې پوهېږي لیونو سره دې ناچوي انګته یو طرف ته ځینو خوشحاله یم.